پر کابلدا طالبانو تر واک منولو رستا د دویم تر منځ د کابینې د انتخاب پر سر جنجال اوشت ورسید زاویا نیوز معلومات ترلاسه کړی چې هغه مهال د اختلاف ان د فزیکی حالت تر کچي ورسید د مولا عبد الغنی برادر او د طالبانو ته تا غډوالو چارو سنې وزیر خلیل حقانی د ساتونکو تر منځ د ارګ په ګلخانه مانی کی چې څو ساته جګړه هم وشو هغه مهال د ارګ د وکړ ونچې د سترګو لیدل حال داو چې د دا ګلخانې ماڼۍ د کڑکيو په مرمه عزت خېخو د وېشتل شی او مرمه نخي او دا غونه لیدلې وي دا ایس ای دغه وخت مشر جنرال فایز حمید د کابینه پر سر د طالبانو اختلاف دا سي حل کړ چې ټولو لوړو لوړو پر اعتراض و نه کړ کابینه کې د څو وزیرانو په بدل کې د رئیس الوزرات چوکۍ له ملاهب دادر واخیصال شو او پر ځای مولا حسن انتخاب شو په سلامونو موارکلای کوم د ای ار جی نیوز چینل درنولیدونکو سلام ستړي مشي وخت مو په پا خیر پام راګرځو ام د دې سات تازه او مهم خبرتاب او په سر کې داونه کومل غرو کامو چینل نوی سبسکرایب کړئ دا تازه او مهم خبرونو لپاره در سره اي اف جي نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ د پاکستان پاولز جنرال فایز حمید ونیو د پاکستان رسنیو دا پرونول لمخه د ای ایس ای پخوانی مشر او د کابل پ سرینا هوټل کې د طالبانو پروريات د چوي پیالي پورته كون کې جنرال فایز حمید ل وخت څخه د ناوړې استفادې په قضیو کې د پاکستانی پاولز لوري ونیول د پاکستان پاولز پر هغه دشت تورونو د ثابتلو لپاره په 3 اپریل میاشت کې چیرنې پایر کړې وی خ هغه غیر قانوني ډول د یو خرګوټي په جوړولو او د ټاپ سيتي په نوم د یو لوی سختمني شرکت په دفترونو د بريدونو له هغهي څخه په باج اخستو تورنده د اف جي نیوز چینل درنولیدونکو د اوزمونګا د 7 شمته شوی خبر تر بیا خېد شریده لاپمان